ډیر یم تنګ شوی نورا، زه مسافرۍ کې د لاسه مې ورکړي دي ماغزه مسافرۍ کې. په دنیا کې به د دوه خلکو په ژبه باندې اعتبار نه کوئ، یو سیاست مداران او بل قاچاقبران، ځکه چې دا خلک صرف د پیسو خلک دي، صرف د پیسو. دا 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 لیوانه به کار از دا قاچاق بردا کوم ځکه مونږ پری خود دی خدای والی دا وسنګ شي شپام را روانه یار. دا به غیرت قاچاق بر سو شو مړه مونږ دلته پری خود لو عوام په یخې دوش للا. دا یو خدا به کوم نخلاسی کی دا دا روپات ژوند دی مونږ سبت کول چې مونږ غلط آرام زندگی پری خدا و راغلو. زو خو لیوانه شم چې رالم، ته چېرته راغلی؟ ولا وروره، زه به 4000 روپۍ قرضدار وم، یو 5000 نور مې قرض واخیستل. ما وویل دا قرضونه به خلاص کړم، بس اوس څه خبره وم چې دلته د سیاله راځي. ته ولې راغلی؟ یار زما یو تره زوی بدبخت، هغې به د سپینو سپینو جلاکیانو سره فیسبوک کې عکسونه اچول، بس دمغه ما ولی د زم راغللم کنه. افغانستان کې مې ښه ژوند جوړ، موټر کې ورنجر کې دسې تللم او دسې به تللم. ښه اوس ته دا وایې چې ته څه لپاره دلته راغللې؟ ټوله دنیا را روانه وه او بس رور دم پکې راغی. خزان خزان بی وسیو بی کسی خزان خزان بی وسیو زیست کله په دې پردي وطن کې او دې ځنګلونو کې افغان ور په دې حال باندې نه پرېږدم. خو اوس افغان نه دی چې د بل چا په کار نه شي. افغان باید یو بل کار شي. د یو پلاستیکي وړوکي کار دپاره مونږه په زرهاو ډالر مصرف کړ او خپل ژوند هم په خطر کې واچو. کله سمندر کله ځنګل، ډیر ساده ګانو. والله چې واقعت چې ډیر ساده ګانې و مړه. ما ته څوک یو له ګرپۍ م راکې چې په دې لاره ولاکه بیا زر شم نور. بس څه چې تیر شو هغه هېر شو. دا وګوره دې اسمان کې ستوري هم نشته دی رورا. دا ورځ ده، دلته ورځ ده، افغانستان کې شپه ده. تی چې ځو نو چې تیر شو هغه هېر شو. پوښتنه م کوم مورجانې زما د حال. پوښتنه م کوم مورجانې سنا
موری در بدر خوره و سرم خوگه.